چې میرا وستر د باندې روډ او نو اوس درې دکان دی او دغه سی او ماشوم او جنه او وسه روډ چې سی مختل هغه ول راو چې په خورا کې شروع کړه غو بچي په جلا شو خپل ورته ویلې ماشومان ورته ویلې تا په موږ میرا وسه نه خور هغه وی کې دا څه ترکاری ده ما خو کپیجنې دا دکان لګ دا زرمی زرمی بوډاګان کم زمانه کې زدي سي سره اول سٹارٹنگ پر ریڈیو وان زماش ابدا لاغین پس چه ده تیوی تیوی جنتا لالم بس نور مخ کے خبری تری مرگر اشتا دی پا دقل دلیر خوکشو ما اس استاد دا یو لس مینو تا مخ کے راپری و تندا غلطا اندا غمی راوز ما کسا غلطه زمان شوی نلاغی ما بی بارم او انشاءاللہ چستا سو پختو جبا پختون جامع پختون کلتور دا ما دومره برقرار او په عزت سره وساتل چې ما په زمانو کې به تاسو په ملا وسره پیدا نه کړي خو یو دا نه چې دغسې یو غټ ډاکټر و هلته درې چته بلډنګ نه راپرېوته بازار ته بېهوشي شو چې هسپتال ته یې وړو ڈاکٹر تو ایتا ماو گو رہا چھو مڑے ہم کو چوانتے ہیں اور ڈاکٹر نے بتائی تو پچ پچ یہ خواتے چھ پچا رہا فرو دیا غدرے کا سمڑے دی انتا زمان دا سے یہ اکتر دے فلمنو والے چھ فلم یہ دا سے دارو دا آگے کے مزاق ہم لگی آگے کی پالوان ہم لگی آگے کے ایکٹر ہم لگی آگے کے ریکٹر ہم لگی یہ دا سے طریقے سر روان بھی نو باقی دا مائک چھ دے تاز با یو سړی خپلې ښځې ته ټېلفون وکړ وایي ته کوم ځې هغې ورته خواره کورې ما مانځه له تیاری کوم بیا ورته ښځې وایي ته کوم ځې ده ورته ما سره تسپې لاس کې تا پسې شاته بازار کې روان یم تاسو په دې دقیقه پوه شوې هغې ورته زمونځ کوم ده ورته نه وایي ما وایي ته کوم ځې وایي ما سره تسپې لاس کې تا پسې شاته بازار کې روان یم نو خدان دارو وایي مساری تعارف په دنیا کې ناروا ده تعارف په کنده کې جایز دي تعارف په تعب ده کې وایي چې یو سړی ستا د لاسه پانځي کیږي نو ته تعارف وایي تعارف په تا همیشه د پاره خپل کور کې ښځه کوي نو که حقیقت نه وي هغه دغه ویلي دي که نخکولې وینې ته اوبه وایه که ژوند کوي هغه بس یو گانا نوی روتی دا سپینی سپینی مو آئی کجوین کرد نمات نجوڑا کرد